دا خو موقوذه سوه د متردیه په باره کې څه وایه ورونو؟ متردیه و هغه حیوان ته ویل کیږي چې د یو ځای څخه راولویږي او مړ سي. نو زموږ شیخ د نوموړي ډاکتر څخه د متردیه په باره کې پوښتنه وکړه. ډاکتر وویل په متردیه کې عینا هغه شی پیښیږي کوم چې په موقوذه کې پیښېدی، یعنی هغه چې د یو ځای څخه راولویږي او مري. دا په مثل د هغه ده چې په وهلو کې یا د وهلو په واسطه مري. هغه ځای چې په لویدلو کې پر مځکه یا ډبره مشلي، په هغه کې هغه کوټل او تمزق پیښیږي. او دغه حیوان هم په بطیع او تدریجي مرګ سره مري، او که بیا هم په بطیع مرګ سره نسي مړ بلکې د لویدلو سره یو ځای مړ سي، په دغه صورت کې هم ډیر ژر د دغه حیوان په جسم کې جراثیم نشریږي. نو ځکه موږ وینو چې د دغسې حیوان د جسم څخه ډیر ژر تعفن او بدبویي پورته کیږي. دا د دې دلیل دی او د دې علامه ده چې په دغه حیوان کې ضرر او خطر موجود دی. ښه، دا خو متردیه سوه. په نطیحه کې څه نظر لري ورونو؟ نطیحه و هغه حیوان ته ویل کیږي چې د بل حیوان د طرفه ووهل سي او مړ سي. ډاکتر وویل دا هم یو قسم وهل دی، خو دغه وهل تر هغه نورو وهلو خطرناکه دی، ځکه غالبا چې یو حیوان وهل کوي په خپلو ښکرو سره وهل کوي، او غالبا دغه وهل یې په نس، په کولمو او د بدن په کښته حصه کې وي. نو په جراثیمو لړلی ښکر د وهل سوي حیوان په وینه ننوځي، او بیا وهل سوي حیوان د دغه وهلو په نتیجه کې مړ سي. خو د مخه تر مرګه دغه ملوثه یا ککړه وینه د ده په ټول بدن کې توزیع او وویشل سي او بیا مړ سي. ښه، دا خو نتیحه سوه. او هغه حیوان چې یو بل درنده حیوان یې څیرې کړي او بیا مړ سي، په هغه کې څه وایه؟ ډاکتر وویل هغه حیوان هم دغسې دی لکه نطیحه، ځکه د څیرونکي یا درنده حیوان منګولي او نیشونه په جراثیمو ډک وي. کم وخت چې د دغه حیوان په جسم کې کیښښ کې یا یې ننباسي، دغه د منګولو او نیشو میکروب د حیوان د وینو سره ګډ سي، او دغه حیوان هم په بطیع او تدریجي مرګ سره مري، او جراثیم یې د وینو د جریان په واسطه په ټول بدن کې وویشل سي. د ده بدن هم د جراثیمو او میکروبو ګودام وګرځي. ښه، یا دکتور، که کم حیوان ته یو د دغه حالاتو څخه پیښ سي، مثلا خفه سي یا ووهل سي یا د لوړ ځای څخه ولویږي یا د بل حیوان د طرفه په ښکرو زخمي کړه سي یا د یوه څیرونکي او درنده حیوان د طرفه څیرې سي او تر مرګ د مخه یې موږ حلال کړو، بیا یې غوښه څنګه ده؟ ډاکتر وویل دغه حلالول هغه اساسي مصدر او طریقه ده چې د میکروب د نقلېدو مخه نیسي، ځکه هغه چې جراثیم نقلوي هغه وینې دي، او کم وخت چې حیوان حلال سي د هغه وینې څخه چې د دغه حیوان په جسم کې تک کاوه او د جراثیمو د نقلولو سبب وي پاک او خلاص سي. زموږ فاضل او محترم شیخ وایي د دغه بحث په آخر کې ما و ډاکتر ته د الله عز وجل هغه قول تلاوت کړي کوم چې د سورة المائده په دریم نمبر آیات کې فرمایي: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، حرمت علیکم المیتة والدم ولحم الخنزیر وما اهل لغیر الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما زكيتم. أول بدا تلاوة سوي آيات شريف ترجمة وكو. الله عز وجل فرماي حرام كرسوي دي، حرام كرسوي دي برتاسي خوراك دمرسوي حيوان ميتا أو دبهدون كي ويني دم او د خنزیر د غوښه لحم الخنزیر او د هر هغه حیوان چې بیله الله عز وجل څخه د بل چا پر نامه حلال کړه سي
او د خفا کلسوی حیوان منخنقه او د وحل سوی حیوان چې پلرګي یا بش سره ووهل سي او بیا مرسي موقوذه او د هغه حیوان چې د لوړ ځای څخه ولویږي متردیه او د سیر سوی یا زخمی سوی حیوان هغه چې بل حیوان یې په ښکرو ووهي النتیحه او هغه حیوان چې نور جناوران خوړلی وي وما اکل السبع مگر د دغه حیواناتو خوراک هغه وخت روا دی چې تر مرګ د مخه یې حلال کړي چې دغه د حلال والی حکم د دغه پنځو قسمو د پاره دی چې هغه منخنقه موقوذه متردیه نطیحه او هغه چې درندگانو خوړلی وي او حرام دی خوراک د هغه حلال سوی حیوان چې پر بوتانو حلالیږي. د آیات آخر شریف داسې و: وما ذبح على النصب وان تستقسموا بالازلام ذلكم فسق. او حرام دی خوراک د هغه حلال سوی حیوان چې پر بوتانو حلالیږي. ورونو، الله عز وجل په دغه آیات شریف کې د لس قسمه شیانو خوړل حرام کړه، چې البته ځینې یې د انسان و صحت ته ضرر رسوي او ځینې یې و اسلامي عقیدې ته ضرر رسوي. هغه چې د انسان و صحت ته ضرر رسوي هغه اته شی دی: اول میته، یعنی هغه حیوان چې بې له حلالېدو په خپله مړ سي. دوهم الدم، وینه. دریم لحم الخنزير، ده خنزير غوش. سلرم منخنقة، يعني هغا حيوان چه بخفص رمرسي. پنزم موقوذة، يعني هغا حيوان چه ده سوتي یا بلشي پوهولو مرسي. شپجم متردية، يعني هغا حيوان چه ده الورزاي سخول ويجي او بيا مرسي. وم نطيحة، يعني هغا حيوان چه ده بلش کرور حيوان ده ترابه پشکرو ووهل سي او مرسي. اتم هغه مړ حیوان چې د نورو جناورو حیواناتو د طرفه خوړل سوی او بیا مړ سوی وي. د دغو اتو قسمو حرام سوو خوړو څخه هغه اول درې قسمه مطلقاً حرام دي چې د حلال والي دپاره یې هیڅ لار نسته. او وروستني پنځه قسمه حیوانات که تر مرګ د مخه حلال کړه سي بیا یې خوراک حلال او روا دي. محترم ورونو، که یو وار بیا زموږ د محترم شیخ عبدالمجید او ډاکتر پوښتنې او جوابونه واوري، نو به ښه پوه سئ چې د دغه آیات شریف تر شا څونه علم پروت دی. دا ټوله د انسان د صحت د ساتلو دپاره، او تاسې ته ښه معلومه ده چې انسان په ډېره اندازه سره خپله غذا او خواړه د دغو حیواناتو څخه حاصلوي. نو ځکه الله عز وجل موږ د هغه حیواناتو د غوښو د خوړلو څخه منع کړو کوم چې زموږ صحت ته ضرر رسوي. اوس خو پوه سواست چې د دغه منع څخه مقصد او هدف څه شی دی. ښه، موږ د میتې یا د مړه حیوان د غوښو د خوړلو څخه منع یو، همدارنګه د وینو د خوړلو څخه منع یو. خو هلته دوه قسمه میته سته او دوه قسمه وینسته چې هغه د دغه حکم څخه مستثنا دي، خوړل یې جائز او روا دي، لکه څرنګه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په حدیث شریف کې راغلی دي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي: زموږ د پاره دوه میتې او دوه وینې حلال سوي دي، ملخ او ماهی، اینه او توری. ورون، زموږ د پاره د دوه قسمه میتو او دوه قسمه وینو خوړل حلال او روا دي. یعنی دوه حیوانه دي چې د هغو د وحلالېدو ته ضرورت نسته، او بې له حلالېدو چې مړه سي خوړل یې حلال دي، چې دغه دوه ملخ او ماهی دي. او دوه قسمه وینه ده چې خوړل یې حلال دي، لکه اینه او توری. اینه عبارت د یوې عضوې څخه دی چې په هغه عضوه کې خورا ډېر د وینو تجاویف موجود دي، یعنی ټوله اینه په خپل ځان کې دننه